ویبز باندې خبرې کوو او ویبز نه مخ کې ځو. خو د ویبز نه مخ کې چې موږ ویبز خواته لاړ شو، یو څو مهمه خبرې چې هغه ضرور دی هغه باندې موږ تاسو کار کوو. دلته دې شکل کې موږ تاسو ته اوسره اخی، دا شکل دې شکل ته موږ تاسو متوجه شو. نو په دې شکل کې موږ تاسو بیز لاین ګورو. دغه خط چې تاسو تخکاره کیږي دا بیز لاین دی. کمی موجی چې د دې بیز لاین نه پورته راځي هغه به صحیح پازیټیو وي، او کمی موجی چې دې بیز لاین نه ښکته راځي هغه به نیگیټیو وي. نو اوس موږ تاسو ګورو چې دلته په هغې شکل کې پی پازیټیو راځي او کیو څنګه راځي او ایس څنګه راځي او آر څنګه راځي، دا نیگیټیو راځي او دا څنګه راځي پازیټیو او دا څنګه راځي. نو کومې موجې دا بیز لاین دی، چې کومې موجې د بیز لاین نه پورته وي هغه ته موږ څه وایو پازیټیو ویبس، کومې موجې چې د بیز لاین څخه ښکته وي هغه ته موږ څه وایو نیگیټیو ویبس. دا چې ولې پازیټیو راځي ولې نیگیټیو راځي، ولې ځینې موجې پازیټیو راځي او ځینې موجې نیگیټیو راځي، دلته د بل سلایډ کې تاسو ته خبره جواب کیږي. کله چې امپلس د امپلس ډایریکشن یا جهت دا الکترود خواته وي، الکترود خواته وي، نو په هماغه الکترود کې به موجې څنګه راځي پازیټیو راځي. او کله چې د برقي امپلس یا الکتریکل امپلس دا د الکترود نه لري کیږي په هغې الکترود کې یا په هغه لیډ کې به موجې څنګه راځي منفی به راځي. ګورئ دلته شکل کې شته، اوس دا تاسو یو الکترود ایښی دی، دلته یو لیډ مې ایښی دی، تاسو فرض کړئ چې تاسو یو لیډ دلته ایښی دی، مثلا دا لیډ تاسو په چپ لاس ایښی دی، هسې مثال تاسو یم. اوس د زړه سیاله چې د برقي سیاله چې دا روان دې خواته ده، دې خواته راځي، نو په همدې لیډ کې به موجې پازیټیو رسمیږي. او دلته بل لیډ دی، دلته یو لیډ ایښی دی، دلته یو لیډ ایښی دی، دی نه لرې کیږي که نه، دې ته نږدې کیږي، د سیلې جهت کم طرف ته دی، دې اړخ ته دی، دې نه لرې کیږي، دلته به موجې څنګه رسمیږي نیگیټیو به رسمیږي. نو دلته یو عام قانون دا دی چې څومره مثبت الکترود ته نږدې کیږي په هماغه الکترود کې په هماغه لیډ کې به موجې پازیټیو راځي، او څومره چې د یو مثبت الکترود نه لرې کیږي د یو الکترود نه لرې کیږي موجې به څنګه راځي نیگیټیو به راځي منفي به راځي. دا شکل موږ تاسو ته همدا راښیي. په اې شکل کې تاسو وګورئ د سیلي جهت یا د کرنټ ډایریکشن کوم خواته دی، الکترود خواته دی، لیډ خواته دی. نو په دې لیډ کې هلته ډیفلیکشن څنګه راغلی دی موجه څنګه راغلی پازیټیو. په بی شکل کې تاسو وګورئ، بی شکل کې تاسو وګورئ چې د سیل کرنټ ډایریکشن یا جهت چې دی دا د الکترود نه لرې کیږي، هلته موجه څنګه رسمه شوې ده نیگیټیو رسمه شوې. ګور دا عمومي قانون دی، عمومي قاعده ده، دی چې که الکترود ته نږدې کیږي که لیډ ته نږدې کیږي سیله نو دا کې به موجه څنګه راځي مثبت، که ترې نه لرې کیږي نیگیټیو. په دې خبره خو هم سر خلاص شو که نه. نو انشاءالله دا کوشن بس تاسو ول شوی، دې شکل کې دا خبره نور هم واضح کیږي. تاسو ګورئ دلته هرټ رسم کړی دی، رایټ سایډ کې موږ وي یو لیډ تړو، وروسته به لیډونو باندې دا خبره کوو. بیا رایټ سایډ کې موږ کوم لیډ تړو وی یو لیډ، او لیفټ سایډ کې موږ تاسو ویشپګ ګوري وی یو ویشپګ، رایټ سایډ کې کوم لیډ دی وی یو، لیفټ سایډ کې کوم یو دی ویشپګ. اول شکل تاسو وګورئ، اول شکل کې د الکتریکل امپلس یا د کرنٹ جهت کومې خواته دی وی یو خواته دی کنه. نو په اول لیډ کې تاسو ګورئ، په اول شکل کې په وی یو کې تاسو آر موجه څنګه ګورئ پازیټیو، خو په اول شکل کې تاسو په ویشپګ لیډ کې شی ګورئ کیو ویب ګورئ نیگیټیو ده منفی ده کنه. دا دویم شکل ته راشئ، دویم شکل کې د موجې جهت د بخنه غړ د سیلې جهت یا د امپلس جهت یا د کرنٹ ډایریکشن چې دی کومې خواته راغلی ویشپګ خواته راغلی، دویم شکل وګورئ تاسو کرنٹ کومې خواته دی ویشپګ خواته دی. اوس ویشپګ کې آر رسم شوی دی، آر پازیټیو دی کنه دی، او په دې کیس رسم شوی دی په وی یو کې نیگیټیو دی کنه دی. په دې خبره باندې سر خلاص شو، ګورئ د کرنٹ ډایریکشن دا خپل اثر لري،
کرنٹ ڈائریکشن یو خواته ده پازیټیو اغه نه لری کیږي نیگیټیو په دویم شکل کې تاسو ګوري کرنٹ ڈائریکشن اغه خواته شوی ده وشپ خواته په وشپ کې موجه څنګه رسم شوی ده پازیټیو او په ویو کې څنګه رسم شوی ده نیگیټیو دا دې شکل کې موږ تاسو ګورو ما تاسو تیر ورځ ویلو چې چست وال په ای سی جی باندې تاثیر لري چست وال کچر تاسو په دې شکل کې ګورئ کچست وال داسې نازک وو اول ای شکل وګورئ ښه بخنه واړم د پاسه بیز لاین درته بیا ځخه مکه نه بیز لاین بیا رسم شوی دی چې پورته موجه راغلی نه پازیټیو لاندې راغلی نیگیټیو پورته چې دا لوړه ده لاندې جوهره ده چې لاندې راځي موږ جوهر وو او چې پورته ځي لوړواله دی دلته چې سټوال موږ ته راخی چې راخی چې سټوال که چې سټوال په اې شکل کې ګورین اې شکل کې چې سټوال څنګه دی نره دی یو سړی ډنګر دی چې سټوال یې نازک دی نو دلته چې کم ولټیج راځي دا به هاي ولټیج راځي ځکه د زړه او د لیډ ترمنځ فاصله څنګه شوله کم شوله څومره چې د زړه او د لیډ ترمنځ فاصله کمیږي موږ تاسو ته ولټیج څنګه ښیي زیات بره ته ښیي خو څومره چې عایق زیاتیږي څومره چې چستوال زیاتیږي دلته به چې دی ولټیج موږ ته لوړ راښیي خو څومره چې دلته ولټیج بخنه غواړم چستوال ډبل کیږي تک کیږي ولټیج به موږ ته کمیږي نو که اوس یو ناروغ دی هغه اوبیس دی چاغ دی او هغه کې لو ولټیج سی جی وه ولټیج کم وو نو د دې معنی به دا نه وي چې دا ناروغ زړه کې مشکل لري د دې معنی به دا وي چې د چستوال ډبل دی تک دی ډیر پنډ دی ډبل دی نو په دې شکل کې موږ له صرف دا راښیي چې که چرته چستوال اې شکل کې ګور نری دی هلته ډیفلیکشن څنګه دی لوړ دی دلته چستوال څنګه دی ډبل دی ولټیج څنګه دی کم شوی دی افیکټ آف چستوال اینڈ میگنیٹیوڈ آف ڈیفلیکشن تھین چستوال ٹال ڈیفلیکشن تک چستوال سمال ڈیفلیکشن دلته موږ تاسو یو شکل ګورو خو مخکې دې چې زه په دې شکل تاسو ته خبرې وکړم دا شکل موږ تاسو ته د ای سی جی د ټول ای سی جی د رسمېدلو میخانیکیت راښیي دې شکل کې څومره ای سی جی چې ده چې کوم شیان پکې رسمېږي د ټول ای سی جی د رسمېدلو میکانیزم په دې شکل کې پروت دی د ټول ای سی جی د رسمېدلو میکانیزم په دې شکل کې پروت دی خو فرست آف آل مخکې دې چې دا سلیټ تشریح کوم زه به تاسو ته ویبز باندې لګې لګې خبرې وکړم ویبز موږ تاسو لرو څو ویبز تاسو یو سټپ دلته ګورئ یو شکل دلته ګورئ په دې شکل کې موږ تاسو ګورو دا کم موجه ده پی موجه ده دا کم یو ده دا کم یو ده دا کم یو ده دا دا یو ویب شابس دا پی دا کیو دا او دا او دا ٹی دا ویبس خو موږ تاسو ګورو اوس به دا پیدا کوو چې دا پی ویب د څه شي نه رسمېږي بیا دا کیو آی د څه شي نه رسمېږي بیا ٹی ویب د څه شي نه رسمېږي یو ویب د څه شي نه رسمېږي پی ویب د څه شي نه رسمېږي آرټریل ڈی پولرایزیشن شابس د اوزیناتو د ڈی پولرایزیشن نه آرټریل ڈی پولرایزیشن څه شي رسمېږي د آرټریل ڈی پولرایزیشن نه پی موجه رسمېږي د آرټریل ڈی پولرایزیشن نه کوم موجه رسمېږي پی موجه رسمېږي د شکل کې درته شته دی پی او د شنه رسمه شوی ده آرټریل ڈی پولرایزیشن نه ورپسې کیو آر ایس ده کیو آر ایس کیو آر ایس د کوم دغه نرسمه شوی چې شنه رسمه شوی ده وینټریکولر ڈی پولرایزیشن نه وینټریکولر ڈی پولرایزیشن نه کیو آر ایس د وینټریکولر ڈی پولرایزیشن نرسمه شوی خاوس رازو ٹی ویب تا ٹی ویب د سشن رسم شوی
د وینټریکولر ریپولرایزیشن نه ریپولرایزیشن نه اوس خبر راځي یو ویب کې چې یو ویب څه شنه رسمیږي. یو ویب زیاتره وخت وایي چې دا د پرکینجی پیبرس د ریپولرایزیشن نه ځینې وایي چې پپیلری مسل د ریپولرایزیشن نه خکمنګ وایي چې دا پرکینجی پیبرس د ریپولرایزیشن نه رسمیږي. اوس تاسو سره یو کوشچن باید وي چې ولې د اټریل ریپولرایزیشن موجه نشته. ګورئ د اټریل ډیپولرایزیشن نه موجه رسمیږي، د وینټریکولر ډیپولرایزیشن نه موجه رسمیږي، د وینټریکولر ریپولرایزیشن نه موجه رسمیږي، د پورکینجی فایبرس د ریپولرایزیشن نه موجه رسمېدای شي، خو د اټریل مسل د ریپولرایزیشن نه ولې موجه نه رسمیږي؟ د اټریل ریپولرایزیشن نه هم چې د یو موجه رسمیږي، د اټریل ریپولرایزیشن نه هم یو موجه رسمیږي، خو دا چې دا موجه ریپولرایزیشن د دې ډیر کم دی، کم وخت نیسي، دې پسې ډیر زر څه شروع کیږي وینټریکولر ډیپولرایزیشن. نو دا زیاتره وخت په وینټریکولر ډیپولرایزیشن کې ورکیږي. په وینټریکولر ډیپولرایزیشن کې څه کیږي؟ دا مدغم کیږي او یا د سی جی د پیپر په مخ باندې نه معلومیږي، وی خو نه معلومیږي، ډیره کوچنۍ وی. هغې ته اسنچوغ یو کتاب دی الکتروکارډیوګرافي، بیسک الکتروکارډیوګرافي، هغې ورته نوم ایښی ټی اے، ټی اے ځینې کتابونه ورته راخستی پی اے، ټی اے یا پی اے ورته وایي. په دغه ساحه کې یو موجه رسمیږي، دې ساحه کې دې ځای کې چې دې موجې ته وایي ټی اے یا پی اے، چې دا د څه شنه رسمیږي؟ د اټریل ریپولرایزیشن نه. خو دا اکثره وخت د وینټریکولر ډیپولرایزیشن کې څه کیږي؟ دا ورکیږي. موږ یې نشو کتلی، ای سی جی پیپر په مخ یې موږ نشو کتلی. په همدې وجه باندې کله چې موږ تاسو پی آر سیګمنټ وو، نو ځینې کتابونه دي ته پی ټی اے سیګمنټ لیکي، پی آر سیګمنټ ورته نه لیکي، پی ټی اے سیګمنټ. پی ټی اے معنا دا ده چې د پی ویب د ختم نه والا د چیش تر شروع پورې، د ټی اے تر شروع پورې، دا سیګمنټ چې څه وایي؟ پی ټی اے ورته وایي، پی ټی اے سیګمنټ. نو په همدې خاطر دې سیګمنټ ته عام اصطلاح کې ورته پی آر سیګمنټ وایي، عام پی آر سیګمنټ. خو ځینې وختونه ځینې کتابونو کې ورته پی ټی اے سیګمنټ وایي. که چېرته پی ټی اے سیګمنټ تاسو ولیده، نو د دې معنا به دا چې دا څه دی؟ دا هماغه ټی اے ښی پکې. ښه، اوس خبره دا ده چې وټ از ډیپولرایزیشن اینڈ وټ از ریپولرایزیشن. ډیپولرایزیشن او ریپولرایزیشن دا به تاسو سره یو کوشچن وي. اوس که موږ تاسو دا یو سیل پرس کو، په نارمل حالت کې آؤٹ آف دا سیل څه شی ده؟ الیکٹرو پازیٹیویٹی ده کنه الیکٹرو نیگیٹیویٹی ده؟ پکې الیکٹرو پازیٹیویٹی ده. او داخل کې د دې معنا دا ده چې آؤٹ آف دا سیل ممبرین الیکٹرو پازیٹیویٹی ده، این آف دا سیل ممبرین یا ان سائڈ آف دا سیل ممبرین دا څه ده؟ الیکٹرو نیگیٹیویٹی ده. دا اکشن پوتنشیل چې جوړیږي د څه شي نه جوړیږي؟ دا د آیونونو د تفاوت نه. آؤٹ آف دا سیل سوډیم زیات دی، او آؤٹ آف دا سیل څه زیات دی؟ سوډیم زیات دی. او این آف دا سیل څه زیات دی؟ پوتاشیم زیات دی. او موږ تاسو پوهیږو چې سیل ممبران چې دا چینل لري، سوډیم ولټیج ګیټر چینل، پوتاشیم ولټیج ګیټر چینل، کلسیم ولټیج ګیټر چینلز. دلته سوډیم ولټیج ګیټر چینل دی، سوډیم ولټیج ګیټر چینلز دی.
او همدارنګ دلته دارنګ دلته چې د پوتاشیم ولټیج ګیټ چینل هم شته دی. پوتاشیم ولټیج ګیټ چینل هم شته دی. او کلسیم هم شته. او همدلته کلسیم ولټیج ګیټ چینل هم شته دی. تاسو پرس کې چې دا کلسیم ولټیج ګیټ چینلز دي. اوس دا وړه مې رسمه کړې دي. په نارمل حالت کې پرسټنګ حالت کې کومه تاسو ورسټنګ ممبران پوتنشل کې کله شي ورسټنګ حالت کې وي ورسټنګ حالت کې آر ایم پی ورسټنګ ممبران پوتنشل چې ورته وایي دا چینل نه ټول کلوز وي. دا چینل څنګه وي؟ دا کلوز وي تړلې وي. دا هم کلوز وي او دا هم کلوز وي او دا هم کلوز وي. دا ټول لاکس وي دا بند وي تړلې وي ټول کلوزډ وي. دا ټول کلوزډ وي. او پدې هم موږ تاسو پوهیږو چې رېسټنګ ممبران پوتنشل سو ملي منپی نوی ملي ولټ ده داخل حجره کې. اوس که چرته اوس سټیمولي راشي او دا حجره څه کی سټیمولي کی تنبیه کی نو دې تمبې سره سم دلاسا دا کارونه په ملي سیکنډونو کې کیږي. ملي سیکنډونو په سومه برخه کې ډېر زر کیږي. دلته یو ناسا به دا سوډیم ولټیج ګیټ چینل څه شي دا اوپن شي. په زیاته اندازه باندې سوډیم داخل د څنګه شي داخل شي. او چې کله داخل شي داخل خو د څه شروع شي الکترو پازیټیویټي شروع شي. بهر څنګه ای الکترو نیگیټیویټي شروع شي. چې داخل کې الکترو پازیټیویټي شروع شي او بهر الکترو نیگیټیویټي شروع شي دا داخل کې انټرا سیلولر رېسټنګ ممبران پوتنشل چې منفی نوی ملي ولټ دی دا به کوم طرف ته ځي؟ دا به مثبت خوا ته ځي کنه؟ دا به مثبت خوا ته ځي. اپ ټو زیرو اپ ټو مثبت لس ملي ولټه پورې داسې مثبت شي. کله چې دا لوړ شو دغه لوړ داخل کې چې د پودغیل وړواله الکترو پازیټیویټي ډېر تاسو د شي سبب کېږي. سوډیم چینل بندي پوتاشیم چینل څخه کېږي خلاصيږي. دلته پوتاشیم چینل له اوپن شي پوتاشیم وزي. پوتاشیم موږ تاسو په یو چې څه رقم چارج لري مثبت چارج لري. اوس د دې په ځای چې په کار دا شي بیرته نیگیټیویټي خواته لاړ شي دا به نیگیټیویټي خواته لاړ شي. په همدې وخت کې د پوتاشیم په مقابل کې کلسیم چینل سي د دم اوپن شي. داخل خوا ته کلسیم را شروع شي. داخل خوا ته شي را شروع شي کلسیم را شروع شي. بهر پوتاشیم وزي کنه. داخل خوا ته کلسیم را شروع شي. نو دم دي د پاره داسې کیږي داسې یو صفه لري چې د پلیټو صفه ورته وایي. دې ځناواله تر دې پورې د ډی پولرایزیشن صفه ده. دینه دی خواته سره راځي پلیټو سفر راځي. او به دفتن دغه رپید ریفلکس یا اوټ پلکس دی او دغه اوټ د پوتاشیم رپید وتل شروع شي. رپید اوله کې کمی ډیر رپید شکل باندې پوتاشیم څه کیږي دا اوزي. او چې اوزي داخل خواته بیرته څه شي الکترو نیگیټیویټي بیرته شروع شي او بهر څنګه شي پازیټیویټي شروع شي. نو دا دغه مری پولر دي دا اوس ریپولرایزیشن وای. اوس به ته دا ګراف څه کیږي راخ کا دکیږي چې دې ته بیا څه وای ریپولرایزیشن. دې ته بیا ریپولرایزیشن وای. دا شکل ډیر ضروری دی. دلی دل په دې باندې پویدل ډیر ضروری دی. کوم تاسو دې شکل ته متوجي شو دې شکل کې کوم تاسو اول شکل ترا شو په اول شکل کې سلال سنود نه منشا غست او زینات ډی پولرایز کړی دي. او دا غي د ډی پولرایزیشن نه پی موجه رسم شوی ده. پی خود تر تخکاری کی کنه د شکل لاندې پی موجه ده. په دا دویم شکل ګوري دا یوازې ای وی نوټ دی او هیز بندل دی. سلال راغلی ای وی نوټ او هیز بندل کې لګ سلوکی کی دلته چې دی پی آر سیګمنٹ رسمیږي. او چې کله لاندې وینټریکل تخبریږي ګور اول رائټ سایډ ته راغلی ده. اول کوم خاطر راغلی رائټ سایډ ته واشه وی ده. دلته چیر سم شوی دی کی وې برسمیږي.
او چې کله کی ویبرس مشي وي دې طرف کې بیر ته دا وکټور نه ګوري لیفت طرف ته تاو شي دې په دې بل شکل کې لیفت طرف ته چې تاو شي چیرس میږي آر چې بيخي لګ نورم لیفت خواته تاو شي وي دا آر څنګه شوی دی غټ شوی دی او په دې شکل کې مکمل آر کوم ځای ته رسیدلی دی پیک ته آر مکمل شوی په دې ځای کې ډی پولرایزیشن ختم شوی ایس رسم شوی دی ڈی پولرائزیشن تکمیل شوی ایس موجام رسم شوی دی ګوری او ایسٹی سیگمنٹ پورې دا ایسٹی سیگمنٹ دا د ڈی پولرائزیشن او ری پولرائزیشن ترمنځ ټایم دی هغه پلیټو صفه چې موږ دلته ویل دا د ڈی پولرائزیشن او ری پولرائزیشن ترمنځ ټایم دی چې دا ایسٹی سیگمنٹ موږ تراخی او دې شکل کې موږ تاسو ګورو د ری پولرائزیشن شروع شوی دی چې کله ری پولرائزیشن شروع شوی دی ټی موجا شروع شوی دی او په دې بل شکل کې ری پولرائزیشن تک مل شوی دی مکمل شوی دی ټول دا وینټریکل چې دا ری پولرائز شوی دی ټی موجا مکمل شوی دی ورسره دا موجي چې رسمیږي سیگمنټونه چې رسمیږي په دې شکل کې مکمل پتوجین دغه دی دغه میخانیکیت دی په اول شکل کې اس اسانو د سیلر اغلی و زنه ډی پولرائز شي پی موجا رسم شوی ای وینوډ اس بندل تر اغلی دا ته پی آر سیگمنټ رسم شوی دی بیا رائټ سایډ تاوه شوی دا کیو رسم شوی دا بیر ته لیفټ سایډ تاوه شوی دا آر بے نورم لیفټ سایډ لیټرل خواته تاوه شوی دا آر غټ شوی دی په دې ځای کې آر پیک تر رسیدلې دی دلته ایس ور سره رسم شوی ایس ټی سیگمنٹ چې کله ڈی پولرائزیشن تک مل شوی دی د ڈی پولرائزیشن او ری پولرائزیشن تر منځ وخت دا ایس ټی سیگمنٹ دی او دین دی خوا چې دا ری پولرائزیشن شروع شوی دی ټی موجر شروع شوی دا او چې کله ری پولرائزیشن تک مل شوی دی ور سره ټی هم سره شوی دا تک مل شوی دا صحیح شو ان افور ټوډے د شنبې په ورځ به موږ تاسو څه شی وایو ویبس سیگمنټس انټروالس ویبس موجي به ویو او موجو پسې به سیگمنټ او انټروال دا درې ټاپک به خیر زموږ تاسو په راتلونکي ساعت کې درسي.